بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ نن ویډیو په وندروال اکویشن باندې ده. وندروال اکویشن څه شی دی؟ وندروال اکویشن ولې پیش شو؟ وندروال اکویشن بیسیکلی موږ سره چې کوم آیډیال ګیس اکویشن دی پی وی از ایکوال ټو ان آر ټي، نو دا صرف اپلیکیبل د څه لپاره؟ د آیډیال ګیسز لپاره. آیډیال ګیسز موږ سره کوم ګیسونو؟ آیډیال ګیس موږ سره هغه ګیسونه دي چې کوم ګیس لاز مني، یعنی بویل لا، چارلس لا، ایوګاډرو لا مني. نو پی وی از ایکوال ټو ان آر ټي کې مسله څه وه چې یاره د ریل ګیس لپاره اپلیکیبل نه دی. د کاینیټیک مالیکولر تیوري چې کوم دوه پاسچولیټس دي چې کوم برنالي پیش کړی دی، یعنی پریشر او والیوم، دې باره کې چې کوم دوه پاسچولیټس دي. یو دا چې یاره مونږ د یو ګیس ایکچوال والیوم چې کوم دی هغه نیګلیجیبل کوو، مونږ چې یاره مونږ هول کنټینر والیوم غوښلو. او دویم دا چې یاره دیر از نو فورس اف اټریکشن او فورس اف ریپلشن امنګ د ګیس مالیکول، چې د ګیس مالیکول ترمنځ فورس اف اټریکشن یا فورس اف ریپلشن نشته دی. نو دا پی او وی یعنی پریشر او والیوم کریکشن لپاره چا دغه جوړ چا خپل اکویشن پیش کو وندروال. اوس دا یعنی نومبي والیوم کریکشن دی چې یاره موږ سره مثال کے طور په یو کنټینر د باغې کې ګیس دی، ګیس مالیکول دی، او د هغه ګیس مالیکول سپوز آیډیل والیوم چې کوم ټوټل والیوم د هغه 100 یونټ دی سپوز، او د یو پکې څومره دی 1 یونټ دی. نو کوم دغه ګیس دی، دغه سلندر دی، په د باندې مونږ کله پریشر اپلای کو او د مونږ کمپریس کو، سپوز د دې والیوم شو 5 یونټ، د آیډیل والیوم شو 5 یونټ، نو دې کې دی او د دې مالیکول یو څومره دی 1 یونټ چې کوم ایکسکلودډ والیوم دی. نو مو ویلی شو چې یاره په 100 کې خو د یو څه ویلیو نشته، خو په 5 کې د یو ویلیو شته دی. نو دې دپاره مونږ وایو چې وی از ایکل ټو وی ماینس بی، یعنی آیډیل والیوم ماینس ایکسکلودډ والیوم. ایکسکلودډ والیوم هغه والیوم دی چې کوم د ګیس اکوپای کړی دی. نو کوم چې دا 1 مول ګیس ته دا شو وی از ایکل ټو وی ماینس ان بی، د اکویشن نمبر 1 نه. پریشر کریکشن د څنګه وکړو؟ پریشر کریکشن دا څه وکړو چې یار دی چې یار عام چې کوم دی چې ګیس کې آیډیل ګیس کې څه فورس اف اټریکشن یا فورس اف ریپلشن نشته دی دلته، خو چې کله په دې پریشر اپلای کو دا یو بل سره جوړ شي، دا مالیکول امټي سپیسز د ترمنځ کم شي او دا انتهایی پریشر په دې موږ لګو دا سم کمپریس کو. نو د دې مالیکول کې ګوره مالیکول دی، مالیکول څخه جوړ دی اټمونو نه، او اټم کې سدي الکترون پروټون دی، په الکترون نیگیټیو چارج دی، په پروټون پوزټیو چارج دی. نو الکترون کې یو بل سره جوړ شي د اټمونو، او پروټون یو بل سره جوړ شي، ریپلسیو فورس پکې راشي. که الکترون پروټون کم ځای کې را جوړ شي الته کې به اټریکشن راشي، نو مین چې ریپلشن او اټریکشن شته دی. اوس موږ چې یاره په آیډیل ګیس کې څه فورس اف اټریکشن یا فورس اف ریپلشن نشته، نو دا آیډیل ګیس پریشر به سیواوي د ریل نه. نو کوس موږ غواړو چې د آیډیل او د ریل ګیس پریشر د یو راشي، نو د آیډیل پریشر سره به موږ څه پریشر دینه ماینس کو، نو دا به د ریل برابر شي، یا د ریل پریشر سره به څه پریشر جمع کو، هغه به څه شي، هغه به هم د آیډیل برابر شي. اوس دا پی څه شي دی؟ پی موږ سره دا ډایرکټلی پروپورشن دی د کنسنټریشن اف مالیکول ته، چې څومره کنسنټریشن اف مالیکول اف د ګیسز دی. نو سپوز موږ چې موږ سره دوه مالیکول دي، نو موږ چې یاره کنسنټریشن از ډایرکټلی پروپورشن ټو دا pressure is directly proportional to concentration of A and concentration of B. نو concentration ما سره برابر دی نمبر اف مول ډیوایډ بای والیوم. نو چې دا خپلو کې ملټیپلای کې په میتھمیټکس کې یو فارموله چې یاره چې کله ملټیپلیکیشن کیږي نو دې کې چې بیسز یو شان دي پاورونه به خپلو کې څه کې جمع کیږي. نو P is directly proportional to n square divided by V square. اوس دلته کې proportional ټیلر کول د لپاره موږ لګو P is equal to an square divided by V square. څه شی دی؟ A موږ سره یو وندروال کانسټنټ دی، د دې موږ سره proportionality کانسټنټ دی. اوس دا اکویشن نمبر 3 مو په اکویشن نمبر 2 کې دلته کې پټ کو پی ویلیو واچو، نو دا مو سره راشي پی آیډیل از ایکوال ټو پی ریل پلس ا ان سکویر ډیوایډ بای وی سکویر. دا اکویشن نمبر 4 راغو. اوس د اکویشن نمبر 4 او اکویشن نمبر 1 چې کوم وی از ایکوال ټو وی ماینس ان بی راغلی دی، دا مو په پی وی از ایکوال ټو ان ار ټی کې پټ کو، نو دا پی په ځای راغو دا پی پلس ا ان سکویر divided by v square into v minus nb د v په ځای راغو rt. دا موږ سره څه شی دی؟ وندروال اکویشن دی. کوم چې دا n موږ سره 1 مول دی، نو دا موږ سره شي p plus a divided by v square v minus b is equal to rt. a او b موږ سره څه شي؟ دا موږ سره وندروال کانسټنټ دی. موږ نیکسٹ ویډیو به ان شاء الله په وندروال اکویشن باندې وي.